چاته چې څه قسمه مالی مشکلات وي او نن سبا مال داسې یو څیز دی چې پیسې راسره وي نو د کور اخراجات یا نور ضرورت خپل پوره کولی شي او دا مال دا د الله په لاس کې چې چاته یې ورکوي چاته یې نه ورکوي دا د الله په اختیار کې دی او د الله یو نعمت هم دی او امتحان هم دی نو کوشش کوئ چې دا وظیفه خپله کې انشاءالله د الله نه امید دی چې الله به ستاسو مالي هغه ضرورت انشاءالله د غیبونه پوره کوي او ستاسو به الله غیبي امداد کوي نو په یقین او عقیدې سره د دې کلمې ورد شروع کړئ هر ماښام مانځه نه بعد سل پیرې الله الصمد الله الصمد ماښام مانځه نه بعد مونځ دې وکړو فرض مونځ مانځه نه بعد په خپل ځای باندې کښېنه او د هغې نه بعد سل پیرې د ورد وکړه او صرف د الله نه خپل هغه ضرورت وغواړه الله چې زما د مالي مشکلات دي په دې ځای کې مې پکار دي دومره پیسې دومره ضرورت مې دی الله به د غیبو نه بندوبست وکړي نو انشاءالله کولی غواړي خو یقین خبره د یقین او عقیدې ده چې مونږ یې کوو په ژبه باندې او زړه سره زمونږ موږ سره ټل نه وي نو بیا نه کېږي کار ځکه چې زړه او د مازغو او د ژبې کرن یو شي او الله سره رجوع شي نو انشاءالله الله رب العزت به زموږ ټول مشکلات مالي وي که جاني وي که څو قسمه مشکلات وي الله به د هغې نه حل کړي نو په دې باندې عملو کې الله مو ښاد او آباد خوشحاله ساته جزاک الله خیر چاته چې څه قسمه مالي مشکلات وي او نن سبا مال داسې یو څیز دی چې پیسې راسره وي نو د کور اخراجات یا نور ضرورت خپل پوره کولی شي او دا مال دا د الله په لاس کې چې چاته یې ورکوي چاته یې نه ورکوي دا د الله په اختیار کې دی او د الله یو نعمت هم دی او امتحان هم دی نو کوشش کوئ چې دا وظیفه خپله کې انشاءالله د الله نه امید دی چې الله به ستاسو مالي هغه ضرورت انشاءالله د غیبونه پوره کوي او ستاسو به الله غیبي امداد کوي نو په یقین او عقیدې سره د دې کلمې ورد شروع کړئ هر ماښام مانځه نه بعد سل پیرې الله الصمد الله الصمد ماښام مانځه نه بعد مونځ دې وکړو فرض مونځ مانځه نه بعد په خپل ځای باندې کښېنه او د هغې نه بعد سل پیرې د ورد وکړه او صرف د الله نه خپل هغه ضرورت وغواړه الله چې زما د مالي مشکلات دي په دې ځای کې مې پکار دي دومره پیسې دومره ضرورت مې دی الله به د غیبو نه بندوبست وکړي نو انشاءالله کولی غواړي خو یقین خبره د یقین او عقیدې ده چې مونږ یې کوو په ژبه باندې او زړه سره زمونږ موږ سره ټل نه وي نو بیا نه کېږي کار ځکه چې زړه او د مازغو او د ژبې کرن یو شي او الله سره رجوع شي نو انشاءالله الله رب العزت به زموږ ټول مشکلات مالي وي که جاني وي که څو قسمه مشکلات وي الله به د هغې نه حل کړي نو په دې باندې عملو کې الله مو ښاد او آباد خوشحاله ساته جزاک الله خیر چې زما د مالي مشکلات دي په دې ځای کې مې پکار دي دومره پیسې دومره ضرورت مې دی الله به د غیبو نه بندوبست وکړي نو انشاءالله کولی غواړي خو یقین خبره د یقین او عقیدې ده چې مونږ یې کوو په ژبه باندې او زړه سره زمونږ موږ سره ټل نه وي نو بیا نه کېږي کار ځکه چې زړه او د مازغو او د ژبې کرن یو شي او الله سره رجوع شي نو انشاءالله الله رب العزت به زموږ ټول مشکلات مالي وي که جاني وي که څو قسمه مشکلات وي الله به د هغې نه حل کړي نو په دې باندې عملو کې الله مو ښاد او آباد خوشحاله ساته جزاک الله خیر